لجوند ستړی يم لرو بر لټوم د هجر تور شپوتا سهار لټوم دلته د امن غوښتون کې سوک دی پرچا به مرهم د دې پر هر لټوم لجوند ستړی يم لرو بر لټوم د هجر تور شپوتا سهار لټوم دلته د امن غوښتون کې سوک دی پر چا به مرهم د دې پر هر لټوم دغه مې سادګي که ناپوهي ده چې په خپله خپل ځان ته ضرر لټوم دا کومې سودا پر مخه اخیستی یم دا کومې سودا پر مخه اخیستی یم چې په خپل نظر کې هم نظر لټوم له ژونده ستړی یم لر او پر لټوم د دنیا او آخرت فکر مې نشته لکه حیوان ګرځم هر ځای سر لټوم دغه خلک ابس را پورې نه خاندي دغه خلک ابس را پورې نه خاندي زه چې په مړو ایرو کې شرر لټوم له ژونده ستړی یم لر او بر لټوم ته د مرګ ځای در ژوند پر تمه د رالوېدلې مارغه ټټر لټوم هره قصه رانه لا پسې اوږده شي هره قصه رانه لا پسې اوږده شي که هر څو ورلټکې مختصر لټوم له ژونده ستړی یم لر او بر لټوم چې راسره و په قدر یې پوه نه شوم چې راسره و په قدر یې پوه نه شوم دا زه وصال یې پس له گذر لټوم دا زه وصال یې پس له گذر لټوم له ژونده ستړی یم لر او بر لټوم د هجر تورو شپو ته سحر لټوم